د شیرین درانی او د سلیم افغانستاني مطلب د دوی نکاح شوی د پلاوي کې کنه نو بلا ملګری د غلینګ را سینډ کوي او مفتی صاحب چې کوم نه د دې په حواله سره سوي چې را داسې پلاوي کې تکلو و چې را قبول ده نو مطلب چې د نکاح شوی د کنه د ویډیو سره مکمل ګوري څنګه تاسو ته پته چې سلیم بس خدای زما د توبې نو د خبرې نه جوړم دې سره وایرل شو د سره مطلب د دومره مخ ته شو چې د دسته د زړه ماونو کور او وغیرہ ملګرو سره مرسته وکړه الله خوشاله کې ځکه چې د غریب سره مرسته کول دا خبره ده بیا د داسې قسم خبرې چې زیباګو سره ملاقات وشي یا شیرینی سره داسې چلو کم داسې کنه خبرې به تاسو اورېدلې بیا د دوی د غلای بدا به تاسو کتلې به د سیټ کې چیرې دا د پرود را سیټې راځي ته وایرل چې دا وګوره مطلب هغه ته چې درې ځلوي مچره زما قبول او هغه مطلب چې ته زما قبول نو مطلب چې دا شی دی کنه د په حواله سره مفتی مسعود صاحب چې کوم دی دا تاسو پیژنې چې ډېر خې واقع مطلب د خې مسلې چې کوم دی هغه بیانې نو بدغه دا ویډیو ما کتل د مفتی صاحب دا اورول تاسو ضرورت نشته چې کله داسې مطلب یو انډین ته تاسو کړی یو انډین چې کله داسې په لایو کې مطلب دا ته په ویډیو په ذریعہ باندې یا په ټلیفون باندې چې ته زما قبول یا زستا قبول ما مختلف قسمه کوم خبر رواج د نکاح او دا بده کې درې غواهان هغه دا ووري دا نکاح وش نو د دوی چې کوم مطلب دا د اوس موجوده دنیا داسې مطلب د 20% کې 80% زما په خیال چې د دوی نکاح شوی دی نو اوس په کار د چېرې په یو نکاح لپاره خو بیا بل نکاح نه کیږي نو ښه خبردار چېرې اوس ورته یا طلاق ورکړي دغه سلیم او یا مطلب دا جینې اوس د سره واده وکړي اوس دغه چانس چې کوم دی ولګېد کنه د سلیم چانس ولګېد نو په دغه حوالې سره ګور دا دوی تاسې ګپ غوندې ښکاري چې بس دا ګپ ته راشي مذاق باندې مو کو چې ته زما قبول او زستا قبول مو نو دا ګپ نه دین کې معمولی خبره یو طلاق ټکې شو داسې د دې نکاح په حوالې سره چې په دې دین کې څومره معمولی داسې یو څو خبرې دي چې په هغې کې بس خلک خبره کوي چې په اودس کې به چلېږي چې معمولي په ګپ کې ته دا خبره دوی مذاق کړی دی خو دا په حقیقت کې یقین وکړي چې شوي ده هغه دا و چې د کله دې کې درې ګواهان دا واورېدو نو د دوی د لایف تاسو ماته دا درې کسونه اورېدلي ده دا خو 300 لکه کسانو ګواهان پکې مطلب دی ناست دي یو زه ګواه شوم یو داسې نور کسان ګواه شو زه دنیا کسانو مطلب د دې کتلي ده نو د دې په حوالې سره دنیا ملګري دغه وایي چې کم ملګري چې پوه وي نو هغوی د دغې لینکونه په دې کمنټسو کې شیر کړي او خپله رایې زموږ سره د کمنټس له لارې شیر کړي زما خو دغه یقین دی چې د دوی دا نکاح شوي ده اوس ښه خبردار دی چې سلیم به ته ډېر مبارک شي او شیریني که به دغه کې ده زما خیال امریکا کې ده که کنیډا او کوم ملک ده نو هغه موږ له پکار ده چې اوس راشي افغانستان ته تشریف راوړه او مطلب دغه نکاح او دغه د واده هغه سیستم بدله انشاءالله افغانستان کې ملګري برابر کړي او ژوند تېروي نو دا ګوره د ګپ خبرې نه دي ما هر خبرې نه چې کوم دی ګپ جوړ کړی دی چې دا داسې چللی دا داسې چللی نو دا ما تاسو ته وایي چې دا داسې نازکې مسلې چې هغه بیا تاله غټه مسله هم جوړولی شي دا ګوره دوی ګپ کوو هغه مسله په رښتیا شوه نو داسې قسمه خبرونه چې کوم دی پرهیز پکار دی دا په ګپ کې هم نه دي پکار ما تاسو ته وایي چې د طلاق ټکی شو داسې د نکاح په حوالې سره په دین کې یو د څو داسې خبرې دي بلکې دین هره خبره چې ته په یو څیز نه پوهېږې نو هغه څېړل نه دي پکار ځکه چې هغه تا د ایمان هم خلاصولی شي د ویډیو د کتلو ډېرې زیاته مننه کوم ملګري د دوی په هکله باندې څه غواړي موږ سره خپله رایې کمنټس کې ضرور شریکه کړي چې دوی دا نکاح شوی دی که نه دی پوهه ملګري به پکې دنیا وي ما تاسو دغه مفتي صاحب بیان دغه کړو چې کله هغه وایي چې په ویډیو کې څوک داسې لایف دغه وکړي او یو درې ګواهان هغه واوري اورېدونکي درې ګواهان پیدا شي د هغې نکاح شوی دی نو دا خو درې کسان نه دي د دوی دا خو په لکونو کسان د دوی ګواهان چې کوم دی پیدا کېږي د ویډیو کتلو ډېرې زیاته مننه د ویډیو خپل ملګرو سره ضرور شریکه کړئ